ولا پلار ته دې ورځم ښه چې دکان یې بند کړی کار نه کوي لوفر ګرځي او بل ورته لانجې م کوي ډکې م وروي خبر پوه شه ځه وروره لاړ شه ډکې به نه وروي ښه پلار ته دې ورځم لانجې مه کوئ لاړ شه داسې بیخي له سره پېژنم په خپل عمر مې نه دی لیدلی ته ما نه پېژنم دروغ نه وایې چېرې تا دغه سړی نیول غواړي هلکه دا سړی ونیسه یا هلکه سړی ونیسه دا سړی دلته راغلی دلته راوله ماما دا زما ورور دی او په خوله باندې ګونګی دی او هېڅ شی هم نشي ویلی او بېچاره بس لږ شی وله راکړی روپۍ موپۍ دا دغه سړی نیول غواړي هلکه دا سړی ونیسه یا هلکه سړی ونیسه دا سړی دلته راغلی دلته راوله من والا په 25 په 150 دغه څه خرڅوي هغه دومره ظالمان دي او یار پیټیر خبر نه پوهېږي دا دغه سړی نیول غواړي هلکه دا سړی ونیسه یا هلکه سړی ونیسه دا سړی دلته راغلی دلته راوله ولې دروغ وایي دا رومیان تا کرلی که دی کرلی دی سلامونه ستړي مه شئ وخت مو په خیر درنو لیدونکو محراب ګل مخلص عمران شینواری مصطفی میاخیل او مجاهد مخلص څلور واړه راغلي یو چې ستاسې د خوښۍ لپاره یو ښایسته په زړه پورې او خندونکی پرنګ ثبت کړو تاسې پوهیږئ دا پرنګ به د نورو نه متفاوت په دې وي چې په دې پرنګ کې دوه د افغانستان وتلي ستوري د طنز د برخې عمران شینواری او مصطفی میاخیل به یو ځای په سکرین ښکاري دا دواړه به راسره دغه برخه مخته وړي او زه به ورسره همکاري کوم هغه په عامه اصطلاح لږ لږ به شیطانۍ کوم چې هېوادوال ورپسې وپاروم درنو لیدونکو په دې هیله چې دغه برنامه تر پایه راسره وګورئ او خوند ترېنه واخلئ راځئ مخکې له دې چې دغه برنامه پیل شي د دغه سیمې یو څو ښکلې نندارې در باندې پیرزو کومه راځئ درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی لا هم په قره باغ کې یو غواړو چې په قره باغ کې له ځوانانو سره خبرې اترې وکړو او د دوی له حاله ځان خبر کړو دا چې په قره باغ کې ځوانان به په کومو چارو بوخت وي له دغه ځوان سره غږیږو سلام ستړی مو شو خیر راغلی ستړی مه سرونه ښه ډېره مننه نوم مبارک دی نوم مې امیر جان دی امیر جان د کوم ځای قره باغ د ماشینه ماشینه وي ښه او څنګه راغلی دلته خیر شه دلته دا غنم مې کرلی دا غنم دې کرلی دي او ښه دي نو غنم را شروع شوي دي آفرین شه سکاوه دې هلته بنده کړي دکان دې هلته بند کړی دلته راغلی خبر دې شروع کړي راشه ما هلته کار راته وکړه څوک درته ناست یو درپسې ګرځېدم کوم دکان دی څه دکان وایي سکاوه دې خلاصه کړه چې شي دکان نسته د لاړ سره ورته څوګې څنګه نسته سکاوه دا خپل دکان دی ده که نو خوا مکاوه نه لرم وروره دهقان یم غنم کرم زه راشم ویښتان جوړ وروره دلته به زه تر څو ولاړ یم هلته پسې ګرځېدم کلي کې راشي دا ویښتان راته جوړ کړي ستا بیخي پېژنم نه سخی ولی ته سکاوه خوند سکاوه ده دا غنم ما کرلی دا کلي کې سکاوه ده که نه دا ډېر مشهور استاد ده زه لاړ شه څوګې وروره خبر پوهېږي خبر پیږه څه خو کراسه که کار کوي راشه کري بل چېرته صحیح دی 15 دقیقې بعد راشه دا به سره لاړ شي صحیح دی خو صحیح د زر کې 15 به زر ته نور انتظار کوم صحیح دی هلته کښېنه هلته کښېنه بیا را نه شي دې خواته ښه دا راته وایي چې غنم څو پټي دي کرلي دي غنم دغه 15 جریبه یې منګه ده 15 جریبه ځمکه ده ښه او زکات پکې وباسئ که نه رښتې ووایي او انشاءالله
زکات وباسئ زما ټلیفون نمبر در سره واخله بیا یې راولېږه د زکات مستحق یو ځکه چې د خدای غریب یو ګوره خلاص ان شاء الله څه شي نه خلاصې غنم ولرلېږم رالېږي ښه ډېر ښه او دا راته چې کار روزګار څه کوئ کار روزګار بس همدغه دهقاني ده کوي دهقاني ده سور په اخلي زه لاړ څه ور په خبر ته پوهېږې ته څوک یې ستا سره پیژنم زه لاړ څه سور په اخلي خبر درته کومه ولې خبر مه کوه ته څوک یې د کوم ځای کار کوي که نه تو څه کوه دکان خلاصوي که نه زه خلاصوي دکان نه لرم زه ولې نه لرې زه درته ومې دکان زه نه لرم دا څوک ده عجیبه خبره ده خو راشه دکان ته کار وکړه اوس کار د ویښتان جوړ کړه ته ناوخته دی زه نه کوم زه ور لاړ څه داسې در تېر تا ته ویلې زه دلته د دې دهقان یم نه دکان لرم نه بل څه شي بس خبره خلاصه شو نو ولې ورو دا استاد سکول زه سقاوه مقاوه نه لرم زه درته ومې لاړ څه خپل هلته دهقان یم زه هېڅ شي سقاوه نه لرم ځه لاړ څه داسې در تېر سمه خبره ته وکړه که ځه ځه ښه امیر جانه دا راته ویل چې اوس خو د غرمې وخت هم دی که نه او موږ وږي هم یو څنګه به شي شرمېږي ولې یاره شرمېږي که څنګه به سقاوه خبر پوهېږې درته ومې لاړ څه سقاوه دا بد کار خو نه ده که نه زه سقاوه مقاوه زه نه لرم ورو داسې در تېر ډکې مه وه خو استاده زه کار ته راغلی سقاوه نه لرم زه ډکې مه وه ما داسې ډکې مه وه ځمکه ته بغو مه اوسه کار کوې څوک بېرته کار کوي کوې څوک بېرته کوي دلته راشه راغلی دلته ما بېرته کوي غنمو باندې غنمو نه وباسه غنمو نه وباسه وځه څه غنم دې ټول خراب کړه وځه نه وهی ما خو هم نسي وباسه بیا رانه شي دې خوا ته ښه امیر جانه دا راته وایه چې د غرمې ډوډۍ چېرته وخورو دا خو ډاک دلته څوک شته دی هم نه نو غرمې ډوډۍ غمه به ونه خوري راته مشکل نشته لاړ بس کور کې به ډوډۍ وخورو ښه ډېر ښه او په قره باغ کې انګور په ختمېدو دي کوم داسې باغ به پاتې نه وي چې هلته لاړ شو موږ او تاسې انګور وخورو چېرته به وي کته شته ده کته شته دی ولا پلار ته دې ورځمه ښه چې دکان یې بند کړی کار نه کوي لوفر ګرځي او بل ورته لانجې م کوي ډکې م وروي خبر پوه شه زه وروره لاړ شه ډکې به نه وروي ښه پلار ته دې ورځمه نه لانجې مه کوئ لاړ شه داسې بیخي له سره پیژنم په خپل عمر مې نه دی لیدلی ته ما نه پېژنم دروغ ولې وایې چېرې دا هغه سړی نیول غواړي هلکه سړی ونیسه یا هغه سړی ونیسه له سره پیژنم نه راغلی دلته ما سره خدا وله پیره داسې وینم نه د هغه نه دی د قره باغ نه دی دی نه دا خدای کوم ځای ده دا مې اوله پیره په ځوان کې ولیده نه دا خو قره باغی ښکاري ما ته هم سټایل هم تاسې ته شوی دی ما قره باغی نه ده دا مې اوله پیره ولیده ښه ځه دا راته وایه چې تاسې خپله باغ لرئ د انګورو چېرته دی دلته کته ده کور او چی شته پکې زمونږ کار به وکړي یعنې ښه صحیح ما ته پلار مې ویلي چې لږ د قره باغ انګور ځان سره راوړه یو من قدر درکوس یو من چې نه نیم من چې دې م راکړه ډېره ده یو من بس درکوسم نغدو کې را پنجه که یاره ته خو رښتیا مې کار کوې ختلې خفه نه شې یاره څنګه دا په ځوان مې اوله پیره ده دا زه وینم دنه ډېر په عذاب یم تلک څه څوک یې دلته راوهمه زه وبله ومه دلته راشه ته څنګه په خبره نه پوهېږي استاد د سقاوه لري ښایسته ویښتان جوړې په دې خاطر باندې چا زنګ و درته الو وای دا استاد دلته را سره ولاړ د ویښتان جوړون درځمه ښه زه څنګه پوهېږم ستا د قره باغ دی زه خو د ننګرهار نه راغلی یم استاد د سقاوه لري یو رنې لري ته مو ویښتان پې جوړوه سقاوه نه لرم ته په خبر پوهېږې ولې نه لرې اوس سترګې په خبر باندې نه پوهېږې لس پیرې دې راته ویښتان جوړ کړي دي لس پیرې دې ویښتان جوړ کړي دي صادر دې ما چولی دا وګوره دا چې دي دا نه مې دې جوړ کړي زه استاد سړي سره سلماني والا سره دا شی نه ښکاري ښه دا وګوره ته داسې درځه وروره دلته موږ خبرې کوو پلار ته دې ورځم خبرې کوو خبره نه پوهېږي دا خبر پوه شه دا ځل دې پوهه وګوره زه زه ورسره غاړه کېږم نور دې خوښه خپله زه درته ویلې نه دی پېژنم وروره ته چې خپرونه ورسره کوې چې ورسره ته خپرونه ورسره وکړه چې بیا ما ته کار وکړي صحیح ده صحیح ده بس ته لاړ شه بېرته راشه بیا به ما ته ګپه لګوي صحیح ده راځه ما تاسې نه خلاص شو نور ښه امیر جانه د انګورو واده دې راسره وکړه چې انګور در باندې خورم او انګور به را باندې خورې د خیر سره لږ به راکې چې کور ته یې یوسم
انګور نه علاوه د قره باغ نور څه داسې ډېر مشهوره دي دلته چې خلک ورته راځي او د هغه نه خوند اخلي؟ دلته زیاتره چکر او جین هم شته. شکر وباسه چې زه په تا باندې ویښتان جوړ مخ ولا که په تا بل څوک ویښتان هم جوړ دا دغه سړی نیول غواړي هلکه دا سړی ونیسئ هلکه سړی ونیسئ دا سړی دلته راوله امیر جان ورو په وروستیو کې څه پیغام لري خپلو هیوادوالو ته خپلو لیدونکو چې دلته مګړې ته ګوري؟ لیدونکو ته ټول ته دا پیغام لرم ته بیا چېرته راغلی پیغام دی وایي هغه باندې څه کې رښتې وایي ما تا ته اوس څه نه دي ویلي که ما نه پرېږده دلته ما تا ته اوس څه نه دي ویلي پیغام دی وایي پیغام وروره دا پیغام ته لاړ شه ته مه درېږه وروره ما ته زه ته لاړ شه لرې لاړ شه لیدونکو ته دا پیغام لرم چې مکتبونه ووایي درسونه ووایي او دا موږ ناست خپله لوپرانو سټایل کې ګرځي تا خبر دا دغه سړی نیول غواړي هلکه دا سړی ونیسئ هلکه سړی ونیسئ دا سړی دلته راوله چپړ ته زه راواخلم صبر ما زه راغلی یم تیار صبر وکړئ زه بېرته راوغلم ښه وبخه امیرجان وروره ته راځه څنګه چې په قار یې خیر شه دغه سړی وروره نه یې پېژنم نه یې په خپل عمر دی ما نه دی لیدلی دی اوس راغلی ما ته یې څه خبره دا صحیح خبره کوي چې نه دی لیدلی ځکه چې دا زما نه دی لیدلی زه دې پوهیم غوسه یې لږه سړه کړه دا زما ملګری دی مصطفی میاخیل نومیږي د زموږ د خپرونې طرحه همداسې ده او د هیوادوالو حوصله معلوموو او هغو سره خبرې اترې کوو السلام علیکم بخیر جوړ میاخیل صاحب زما همکار دی ملګری مې دی خیر یې ولا و مې نه پېژاندې وروره بخښنه کوو یاره بس تر همداسې ده چې موږ لږه غواړو خپلو مینهوالو ته یو څه خوشحالي ورکړو یو څه په شونډو مسکا راشي چې هغوی وخاندي نو په دې خاطر موږ ته لږ په عذاب کړې خیر دوکان خو به د رښتیا نه وي نه دا دوکاندار نه دی دلته خپل کاروبار کوي ډېره مننه کور دې ودان اوس په ډاډه زړه باندې خپل پیغام راته ووایه پیغام یې یادوال ته دا ده چې ټول مکتبونه ووایي او موږ نه بیا څه نه جوړېږي بلکل ډېره مننه کور ودان خوشحاله اوسې او بله رښتیا مهمه خبره دا ده چې دا خپرونه ستا په خوښه نشر کړو نشر کړي ډېره مننه کور دې ودان درنو لیدونکو را سره پاتې شئ زموږ برنامه لا هم په قره باغ کې جریان لري دغلته یو ځوان لګی دی رومیان ډکوي ځوانه ستړی مو شي په خیر راغلی خاص دی خیر ته راپاڅېږه وبخه بیا به زه هم درسره ډک کړمه شکر دی الحمدلله نوم مبارک دی نوم عیسی خان عیسی خان تخلص دی عباسی عیسی خان او عیسی خان عباسی عیسی خان عباسی که عباس کړی مې نو څه فرق نه عباسی مې نوم ده عباسی دی نوم دی عباسی فکر کوم یو قوم هم دی یاره قوم نه خبر نیم خو د ما د بابا نوم عباس خان ده لکه زه خپل تخلص عباسی دا پدري هغه دی تخلص دی یعنی دا راته وایي چې څنګه رومیان دا خراب دي هغه روب دی هغې بل رقم دی دا درې قسمه څنګه کړي یاره دا خو دغه راشکول هم دي دا خو سید دلته اچو دا روغې پلاستیکو کې ډکو شاپرو کې ای ماما دا زما رور دی او په خوله باندې ګونګی دی او هېڅ شی هم نشي ویلی او بیچاره بس لږ شی وله راکړی روپۍ موپۍ ښه لږ صبر که ښځه دې سره د هغه خلاص که رومیان ورکړې که نه رومیان خو نه درکومه ولې څه کوې رومیانه خیر دی په کور دې خو موږ دونه تکلیف تېر کړی څنګه نه خیرات ویې راکړه په زور یې نه غواړم میده کوئ په پیسو یې واخلئ که نه دا هلته هګۍ هم پکې اچوي بیا موږ کور کې خو په پیسو یې واخلئ که نه صبر که ما سره به یو څو روپۍ زه بیا ورکړم هغه دی هغه دلهغه دې ته یو څو روپۍ ورکړه زه یې لاړ شاته نه یو دانه دی بس ده او راکه یو خلطه راکه یو دانه زه یو خلطه ورته ورکړه زه
خیر سي صحیح خو هلته زمونږ تره زامن هم دي که نه هغوی هم بیا دا غواړي یو دانه بس ته زه یا ورته نور نشته دا موږ بازار ته وړو خرڅوو یې او زه زه به شکر دې دینه خلاص مې کړم لاس واچوه عجب ښه عباسي صاحب دا راته ووایه چې څو خلطې دې رومیان راښکولي وو نن یاره نن خو همدغه یو 40-45 دانې کېږي بس اخري چینونه هم دي زیاتې نور ختم هم دي ښه څو بره دې راټول کړه یار یو 4 دانې بس وي 4 بره هغه کور کې ویلی چې نور هم ته راوړی چې بیا به ژمي له وچ کړو چې دا څه زه بس ته نور زه یو پاکټ هم درکړه زه دا موږ خپله خرڅو په دې موږ تکلیف تېر کړی زه وروره خیر دی دا وګوره بیچاره مایوبه دی خیر دی مایوبه دی زه یو ختم درکړه زه مایوبه دی یو ختم درکړه بس هم د زه وروره زه مغه یو هم بس د زه چې دا چې وایي ته خو لږ ماته ووایه دی چې روپۍ هم راکړې باټینګر مې چې ډېر راکړې چې موږ به ژمي له وچ کړو خیر دی د 500 افغانۍ به والی 250 ستا 250 دی صحیح دی زه لاړ شم زه علامه شم او ته تم لګه ما خو رومیان درکړه کنه رومیان ښه 2 خلطې نور هم راکړه زه یې وروره ته رومیان خو یو خلطه هم درکړه 50 روپۍ خلطه ده نه خلطې پرېږده ما نه ته پرېږده ما نه ولې زه یې وروره یو خلطه م ورکړه ورته بس ده کنه هغه معذوره دی پرېږده یو خلطه م ورکړه د معذوره لپاره م یو خلطه ورکړه بس دې مغه کنه خیر دی ما مرته پیسې ورکړې نه خیر خو یو خلطه م ورکړه ځکه په دې موږ تکلیف لږه کوو حوصله کنه وساته خبر د غوږ شه دوی خو زموږ افغانان دي ورونه دي صحیح ده چې دوی لږ غیر منظم راځي خو لږ ګزاره باید موږ ورسره وکړو که هغوی چېرته پوهېدلی په خبره باندې خو داسې به نه کول که نه نو هغسې خو دا خو بیا هم یو خلطه م هغه ورکړه په بس ځای دي پرېږدو دا راته ووایه که نه دغه واړه رومیان او خراب چې پاتې کېږي په دې بیا تاسو څه کوئ غورځوئ مالونو ته وړئ که نه بیا د ژمي دپاره وچوئ څه پې کوئ نه دا خو موږ داسې کوو چې دغه کومې ډېر خراب وي دا مالو ته اچوو او دغه نور بیا صفا پرېمینځو دا بیا هغه کوو په چاړه باندې هغه کوو او نور یې مره ته اچوو سپینې هغه کوي وچوو ما راځه کې خیر دی مایوبه دی دا مایوبه ده خیر دی بس هم د یو دانه زه یې وروره تاسو هم پیسې درکړې که نه څه دې کړل خیر دی خو 500 روپۍ ده راکړې پرېږده ما ورته بس دا ورته زه یې وروره ولې بس یې دې وروره خو یو خلطه م ورکړه زیاتې بس ده نوره خیر دی ګزاره ورسره وکړه نو داسې خو نه ده نه بس یې ده نوره ښه عباسي ورور دا راته ووایه چې تا ویل دغه واړه بیا موږ که د غوسولو وي هغه غوسو او باقي بیا مال ته اچوو همداسې وه که نه دغه باندې تاسې رومیانو باندې یو رقم د دوا پاشئ د چینجو دپاره او د تقویې لپاره هغه دوا بیا مشکل نه جوړوي ما وروره مکړه که نه پرېږده ته ما مکړه که نه خیر دی مایوب دی نو خیر دی آبه ولې نه خو په عذابول کې که نه مه کوه ځان څه شی وې ته څه شی دا ټولۍ وایي که نه وایي لاره خلاصه کوي لاره دا سمه خبره کوي ټولې په خالیږي به خلاصه کړو دغه نور رانه شي ځه هو که نه ده خو څه دغه نه دی کړی ځئ وروره نور ځئ صحیح خبره کوي هی دا دغه سړی نیول غواړي هلکه دا سړی ونیسئ هلکه سړی ونیسئ دا سړی دلته راوله په سر یې را بېرته کړه وی وایي او دلته یې را بېرته کړه تاسې خوب راسئ شوی خو ونی ولا چې لږ یې څه کړم خو کوي ښه زه خیر دی هغه چېرته لاړل دواړه بیخي ووتل نو څه شکر دی چې لاړ شي ښه نو عباسي صاحب ډېر زیات وبخښه هغه یو څه معذوره مو په عذاب یې کړلې په دې هیله چې خفه شوی نه اوسئ او سره له دې چې زه هم خفه یم ځکه چې موږ مرکه کوو هغوی مداخله کوي خو خیر په هر ترتیب وروستیو کې د خپلو هیوادوالو لپاره څه پیغام لري خپل هیوادوالو ته خو دا پیغام لرم چې په خپلو بچیو د تعلیم وکړي ورزش ته دې واچوي درس ته دې واچوي څو دا د دې هیواد راتلونکې آینده ده صبر کنه هغه ته چې ویلې نه دی ولې
خدا تنګول کی کنه زیا ډول نه کیده سره تنګول نه کوو تنګول کی تاسو وروره یو وروره د په هدف ځان پوه کړه د هدف دا دی چې دا لاره باید صفای صفا کړه کنه دغه د لاره نه ویني دا ټول لاره دا اوس هم دی کې دوه نفر نشي تللی د دې په هدف ته ځان پوه کړه انجینر صاحب توی پوه کړه صحیح خبره کوي او دا وګوره کل دغه د یو ځای کې اچولي صاحب مهربانه پلاستیک دا وګوره چې دا دلته باید وانه چول شي دا بیا هلته کېږي هغلته یې تمکه وروره کېده دا دغه سړی دې ولې سړی ونیسه یا ورکه سړی ونیسه ولی خدا تنګول کی کنه دغه د درې پیرې راغله زه وروره نور انسه یا نه نور عظیم نه ځه نور ورته مه راځه زه زه خبر ته وکړم هغه چې تی په عذابولي هغه زما ملګري دي دواړه عمران شینواری او همدارنګه مصطفی میاخیل شینواری صاحب راش پلاستیکونه ځان سره راوالئ راځئ دا پلاستیکونه به زه راوالم راځئ نه موږ یې درخلو ځه نه تاسو راځئ نیمې لار ته موږ هم ته ورځو دومره منډه خو دې ورکړې ده دریم کلي ته تللي یاستئ ډېر وبخه اوس هم غوسه دی ګوره ډېر نیغ پیران نه شو انډیواله سړی مشي ډېر وبخه په شوی نه کنه نه ولې خو تاسو دغسې تنګول کی په عذاب نه وبخه نو به دا به نه تا ته مخلص صاحب ویلي چې دا برنامه ده څه ګڼګه باندې ولې ډېر وبخه بخښه کوئ مخلص صاحب نورې خبرې ته ورسره وکړه نه درېږو ورته خبرې کوو څه به ورته ویو درنو لیدونکو ډېره زیاته مننه کور مو ودان چې دغه ټینګر په څو دي من دا خو من 50 شپېته روپۍ دي او کریټ خو بیا دې نه په حساب راځي نو لکه یو کریټ کې چې 2 منه راغله 3 منه راغله هر څونه سره راغله حساب بیا کوم خبره کوم تا ولې زما خبره غوسه کړه ته چی وې هغه یو من رومیانه ما ګاډي ګرځي خاطر کو بیرته چې هغه تم دخلو نه هغه خو سره بیسه وروره یو من 2 من هغه اخلاصي کو بیسه یو من 2 من خو ورور دې ګل هغه دی رخته او یو من 2 من هوا چا مجاهد ادوار غلطي واچو ډیره زیاته مننه وروره دغه یو تفریحي خبرونه ده او په دې هیله چې ته خفه شوی نه اوسې او دغه خبرونه ستا په خوښه نشرو مخکې له دې چې ته راته اجازه راکړې مخکې له دې چې ته راته خپل پیغام پرېږدې دا راته وایي چې دا خبرونه نشر کړو که نه نشر کړو مخلصه نشر کړو ډېره مننه په وروستیو کې څه پیغام لري درنو هېوادوالو ته درنو هېوادوالو ته خو دا پیغام لرم چې په خپلو بچو باید تعلیم وکړي ورزش ته یې واچوي چې د بدې لارې نه منیسي ځکه دا د دې هېواد راتلونکی ده یو خلطې نه کار نشي غریب به تره زامن لري او که تره زامن دې بیا راشي پسې که نه او زه صحیح زه یې ورته ادرس ورته ورکړه او زه خیر ډېره مننه ژوندی اوسه خوشحاله اوسه درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی ښایسته قره باغ کې یو او په قره باغ کې له ځوانانو سره زموږ خبرې اترې لا هم جریان لري دغه ځوان مې تر څنګ ولاړ دی سلام ستړی مو شي په خیر راغلی وعلیکم سلام تم سره مې په خیر راغلی ډېره مننه نوم مبارک دی نوم عمران ده د کابل د قره باغ ولسوالۍ اوسېدونکی قره باغ ولسوالۍ اوسېدونکی دلته څنګه راغلی وي دا خو مالا منطقه دلته لکه غنم کرلی دي هغه هم تشک مشک شیان هم کرلی دي هغه باسو سره بوټي موټي باسو ښه نو کار دې وکړو اوس والا و کار مې وکړه ستړی خو به ډېر نه یې والا ستړی مې خو خیر ډېر داسې هغه شوی مې چې خوار شوی مخکې مې لیدلی وی له ښه وي والا چې هغه یې خو کار بار کول به څه کوي نه پېژنې ما څنګه چل دی ته څوک یې ستاسو د کلي دی تا سره ده ته ما نه پېژنې نه تاسو څه پېژنئ چمنګله ما څنګه نه پېژنې چمنګل نه دی عمران دی دا نه مې چمنګل دی دا نه دی عمران دی عمران ما نه پېژنې نه ستاسو د کلي دی دا نه ولا نه پېژنم پېژنې رخصت وروره زه وروره موږ برنامه جوړو دا برنامه جوړو صحیح دی او زه ښه عمران وروره دا راته وایه چې تا ویل چې کار مې وکړو هغه مخکې چې راغلی وم لږ تازه وي او په عامه اصطلاح ورته یم ښایسته یې اوس لږ شانتې هغه شوی سپین ګیري سو لاره ځواني ماني لاړه نه نګري مې خوشګیري به نه نه اصل کې هدف مې دا دی چې دا دوړي در باندې ناستې دي که نه ولاله صابره سې ما ته دوشه کرلي بوټي هم باسل سره ټول ورځ ډېرانو باندې ناستي مستیګانې په ډېرانو کې ډېرانو لوبې کوي
برنامه مونږ جوړو وروره خبرې ټولې ثبتېږي دلته میک لګېدلی و تا نه پیژنې تا ورته ودرېږې دا پسته ما ته هغه خبرې کیمره ګوري دا پوښتنه دې وکړه کنه چې دا ولې څه شوی دا ما ته پسته خبرې وکړو سره هغې خوا ته ودرېږې خوا ته زه خپرونه کوم مخصوص نه درته زم څه کوم هر ښه صحیح دی زه ښه عمران وروره تا راته وایي چې څه شی دې کرلي دي یاره رومیان هم کرلي سا کړې والا رومیان او ستاسې دا کاخېلو په ژبه باندې ورته څه وایي ټماټر ترشک ورته سو ټماټر ښه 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 نو دا راته وایي چې څنګه چل څنګه ماته ګوري هسې مې درته کوم مشکل لري نه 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 ورور کومه خبره لري وفرمایئ نه فرمای نه فرمای ولې خو دا خو درېږه موږ برنامه جوړ بیا پس ما سکه خو زه ملاړم نه او تا دا د تیغي کې راځي کنه دا خلک دا څه څه پکې راځي موږ برنامه پکې جوړو کنه موږ زم پکې ولاړ دي نه زلا سره موږ برنامه جوړو خبر نه پیږي آفرین دغسې د دې نه ولیږه دا خو زه خو میلمه یم دلته و کنه او ستا میلمه یم دلته بیزتی چې کوي موږ هو چې زما بېزتي کوي مستقیمه لکه ستا نه چې نه داسې خلکو باید برنامه کې را نه ولې دا زه صحیح ده خوشحاله اوسئ ښه ترشکو څه ګټه وکړه سکه نه ولا تاوان مو کوي کې ولې دروغ وای دا ټول عمر دروغ خې ډېرې وګټي بیا مې نه خپلې سپیرانې ولي ولا خبر نه پیږي ته مر خوشا کوتا خلک صبر کړه ته خوشا کوتا نه زه صبر راکوم ته پیږه کړه خبرې شوي دا ورستي خبرې کوي خلک صبر کړه ته ولې دونه غوسه نه ستړی پیژنې نه قراشي درته ودرېږي مړه لګه ځه دا لګه خبر نه پیږي خبر ده کوم عمرانه ترشکو ګټه نه وکړې نه ولا د څه کوم تاوان نه څومره تاوان دی وکړ یاره 15000 روپۍ مالا تاوان پکې وکړ هغه خواري خو دې پسې لاړه خواري خو لاړه نور تاوان هم پکې وکړ من په څو خرڅېده من والا په 25 په 150 دغه څه خرڅ دروغ دومره ظالمان دی بیا پیټر خبر نه پیږي دا هغه سړی نیول غواړي هلکه هغه سړی ونیسئ هغه سړی ونیسئ دا سړی دلته راوله ولې دروغ وایي دا رومیان تا کرلي که دې کرلي دي نه څه برنامه ته راځي زواله کوي صبر ځکه نه په دا کاڼو باندې ولم دا ستا سر دی ماته ومه ته صبر که دا خو پرېږده دا پرېږده ته واغونده ته صبر که موږ دې ستړي کړو ځان مه ګوره هغه ته مه ګوره هغه ته مه ګوره ما ته وګوره دوه پیرې ورته وکړي دا راته ووایه چې ترشکو کې تاوان وکړو نو دغه تاوان سر بېرته ته کوم ځای نه بېرته راسر کې ولا نه کېږي مجبور یې خو کاروبار وکړو کاروبار هم د افغانستان کې نن سبا سره کاروبار ونه کوي نه چلېږي سره موږ پټونه وځي ځي موږ ځای نصیب زه ته لام جوړ کې خبر نه پیږي سره څو پیرې مې ته خبره موږ ځکه ولې زه پځه ځي دا ځای تا دا ځای ستا دی د مارو بس قاله رو بس ستا دا دلته راشه یاره ساته مو د خوش کې ودا قمه د خوش ته صبر کې که ته لږ صبر که وای ځکه نه والا کوي دا خو د رښتیا وال غواړي یاره ای د وهل درته سوي د وهل وهل دې خوښېږي رانشي دې خواته نور بیا نو تا ویل چې په افغانستان کې کار روزګار نشته دی نو شکر دی الحمدلله اوس افغانستان کې امن دی سکون دی ژوند روان دی ته یو ځای کې کار شروع کړه الله تعالی مهربانه ذات امن خو روان دی لامن خانه خو موږ هم خوشحاله ولا شکر الحمدلله ډېر ښه امن روان دی په افغانستان کې شپې کوره جاره خوازي څوک د مخه نه نیسي څوک نه شي رضي کرمي دا خپل خوشي ته چې ګرځي کار نه کوي تڼې را باندې وشکولې ته دا هغه کیسه کې مه اوسېږه ته لږ صبر وکړه ته لږ شانتي صبر کوه حوصله وکړه لږ شانتي حوصله د سړي خراب ته بیخي بې حوصلې یې که نه یاره ښه ما ورته ویلې چې دغه کار روزګار ته که دې زړه وي په رښتیا باندې خو راځه زه درته په جلال آباد کې یو دانه ریړۍ دروم الله تعالی به د هغه نه درته روزي رسوي ولا روزي رسان خو الله تعالی د کمې ډېرې را رسوي شکر وباسم الله نه الله تعالی ډېر راضي یم بالکل خپل کاروبار کوم خپل بچو ته لقمې نان ډوډۍ راوړم بالکل بالکل الله له راوړم موږ ولا دغه بار پاک مار پاک کار کوزو یو خپل خپل بس دغه بار پاک مار پاک شکر دی الحمدلله بس کار خو روان دی شکر الحمدلله ډېر راضي یم خدای ډېر راضي یم
بالکل بالکل برپاک کوم ځای ته ځې دي نه زه خو ګردې شارینو ته ځم والا ګردیز ته شارینو ته دې ځایونو ته ځي هو ښه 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 او یو برپاک یا 200 روپۍ پاتې کېږي والا یو برپاک 50 روپۍ پاتې کېږي 10 هم پاتې کېږي 40 هم پاتې چې په هر څو برابر شو نو سودا ده بس نفر ته ګورم هغسې ټس دي چې ښه ښه غریب سره ګزاره کوو پسدار نه راش کوو سره زه تا ته څنګه ښکارم چې ما غوندې سړی ته راشي بیا هغه ته یاره دغه نه خو تاتمان 2-2.5 سوه خو تشکر شي زه د مالدار ښکارم که څنګه مالدار حتما مالدار یې سره مانا زه د خدای غریب یم ما درته وویل دا ډېر غټ ظالم ده دا تا نه منله هغه پسې مه ګرځه کیسه کې مه اوسېږه پرېږده خو یو خبره ده دغه برنامه ختمه چې تا سره به ګوري او زه دې سم ستړی کړم اوس به دا ایډیټر هم دومره تنګېږي دې سره دا کټ کوه دا ور واچوه دا کټ کوه دا ور واچوه نه یې راباندې وشکولې دا خو روغ دي کومه دي زه سره کومه خلاصه شوې وه د پښتون ګریوان ته یې لاس اچولی و د پښتون یې تا سره به زه ګورم په خو په یوه خبره پوهېږي ته څنګه نه پوهېږي ته څه نه پوهېږې زه به بیا تاسو وروسته خبره زه ته خو خلاص ده کومسې به ځې هغسې لاړې ته کومسې به ځې کور ته به کومسې ځې ته خو هلته ودرېږه تا سره بیا پسته خبرې تاسو وکړو ګورم زه دلته د ځمکه کې ونه منډم بیا راته بل څه ووایه خو صحیح ده ځه دا برنامه خلاص یې ورسره دا دې په کار کړی دی ښه نو کور دې ودان چې را سره وي خبرې اترې دې را سره وکړلې په وروستیو کې زموږ هېوادوالو ته د پیغام څه دی ټولو هېوادوالو ته دا پیغام ده چې خپله کاروبار وکړي بس دغه پیغام یې ده چې دا صادر دا ځانه تاو کړی ده دا مه تاوهي داسې ګوره د سترګم صدر ته دغه سړی نیول غواړې هلکه هغه سړی ونیسئ هلکه سړی ونیسئ دا سړی دلته راوله دلته راوله ته دغه سړی نیول غواړې هلکه هغه سړی ونیسئ ټولو نه ښودلم ماما 10 دقیقې مې ورپرېږده 10 دقیقې کې کار ور ختمې نو چې مې پرېښودلې او ته پوهېږي هغه چا سره چې ته دومره کشوګیر کې دا زما ملګری دی ته عمران یو هغه مصطفی میاخیل دی میاخیل صاحب ته راشه دا خو له اوله ونیولې دا مې ملګری ده خدای ما باندې خفه کړی دی سړی خفه کړی خو یې دی نو دوه ترې دې ووو نور څومره خفه کړې اول نه بدیلو چې ما ملګری ده سره السلام علیکم جوړ تازه عمران جان خیر په خیر طبیعت دې خدای په خیر والله بس خفنه سیاره ته نه یې خفه شوې نو مه خبره ته دوی ملګری سړی مونږ ته غوسه کړو سره خپرونې دا طرحه داسې ده چې مخلص ته مرکه کې مونږ راځو لږ مزاحمت کوو او غوسه یې معلومه بالکل ډېره مننه کور دې ودان دا زموږ د خپرونې طرحه ده او وای دلته خو رښتیا هم ازغي دي ښه نو زموږ د خپرونې طرحه همدا ده چې د یو هېوادوال سره خبرې اترې کوو هغه په عذابو د هغه حوصله معلومو په ضمن کې هېوادوالو ته یو خوله مسکا ورکول همدې طریقه نو په دې هیله چې خفه شوی نه اوسې او بله خبره دا ده چې ستا په اجازه د خپرونو نشرو که خپرونې اجازه راکوي نو بیا پیغام دې راته پرېږده او که اجازه نه راکوي نو بیا به ډیلیټ نه ولې نه پرېږدم په دواړو سترګو خپری کوې سره مشکل نه لرم سره ډېره مننه تاسو ته او تا نور ټولو همکارانو ته دوستانو ته زړه له خلوصه سلامونه وایم او نیک هیلې وایم خدای وکړي چې ټول وکړي همداسې یو برنامه جوړه کړي سره خوشحاله اوسې الله دې سلامت لره بس خیر ډېره مننه پیغام دې راته پرېنښودو پیغام زه د افغانستان له اماراتو نه ډېر خوشحاله یم اول یو امن شته په حکومت کې خو دونه داسې لږ ذره بېکاري ده پکې زه غواړم باید افغانستان فار هر انسان ته باید کار پیدا شي خپل کاروبار وکړي خپل کور ته یو مړۍ روزي را پیدا کړي سره او بس ټول افغان خلکو ته دا په خواهش مې ده ټول خلک خپل کاروبار وکړي سره هغه مخکینی حکومت هر شی و هغه لاړ ختم شو او له دې حکومت خوشحالي امن پکې راغلی ده سوله شته پکې سره او بس خدای مهربانه خدای به نور موږ باندې مهربانه دونه چې مهربانه دونه خدای نور موږ باندې مهربانه بالکل ډېره زیاته مننه کور ودان خوشحاله اوسې سلام سلامت لره ډېره مننه درنو لیدونکو له تاسې هم مننه چې راسره یاستئ او دا برنامه ګورئ راسره پاتې شئ لا هم زموږ خپرونه چیریان دي درنو لیدونکو دا وه زموږ د نن ورځې دغه د پرنګ خپرونه چې په همدې ځای پای ته رسیږي زه مهراب ګل مخلص عمران شینواری او همدارنګه مصطفی میاخیل او مجاهد مخلص له تاسې ټولو درنو اجازه اخلو هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ الله په امان